جبل احد خوا کی دی خلی شاہدان پرات دی زلط نزدی میں دا محبوب خلی گلان پرات دی زلط نزدی میں دا محبوب خلی گلان پرات دی غزوی احد پمارکا کی او غزوی احد پمارکا دی زڑ غوسی لکا باران دی پزڑگی باندی وریگی کنا چارا تبیلی. بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمده و نصلی و نسلم على رسوله الكریم اما بعد گرانو قدر منو محترم اوریدن کو دا باسن ریڈیو آواز دے و تاسو و ایف ایم اتاتیا شب قدر او نه نوی هنگو نوی شاری سلور اپر دیر و رزو ستاسو دعاگان محتاج محمد داود عبد دا باسن ریڈیو دلاری ستاسو پدران خدمت کے حاضر شیم و دا امید چه انشاءاللہ لزیز تاسو برو جوڑے اللہ متل خوشحال کامیابو کامران لر دا باسن ریڈیو دا اسلامی نشریاتو دا غا پروگرامونا دا زل حج دا دا غا شاری سر متعلق دی امید لرم چه تاسو بدا دینا فائدہ تر لاسا کوے اللہ دیو کی چه دا پروگرامونه زمونږ استاد د دنیا او د آخرت ته کامیابی ذریعہ وګرځي قدرمنو د دغه عشری سره تعلق لرونکو اهم موضوعاتو باندې مونږ زمونږ یو خپل ګران او قدرمن ملمو د باسن ریډیو خلا جناب حضرت مولانا مفتی شاه اورنگزیب حقانی صاحب سره خبرې ترې کوو او دا غینه هغه د ژوند سره راپیخي مسالې چې دغه ذل حجې سره تعلق لري نو پاغي باندې مونږ مفتی صاحب سره خبرې ترې کوو بالکل قدر منو دغه اشاری سره تعلق لرونکو په اهم موضوعاتو باندې مفتی صاحب سره خبرې ترې شوې دي نن کوشش کوو چې مفتی صاحب سره ستاسو هغه راپیخي مسلې اوچتې کړو مفتی صاحب مونږ له دغې جوابات راکړي مفتی صاحب را سره تشریف فرما دی اول دغې په لور باندې ګام اخلم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مفتی صاحب تاسو ته ستړي مشي په خیر علی وایي مفتی صاحب ستاسو آواز مونږ سره کوم لري ستاسو ټیک شو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جزاکم اللہ خیر قدر منشی مفتی صاحب د ذل حجې د اشری کوم اهم موضوعات چې نو پاغي باندې بار بار خبرې ترې شوې د سې جزئی مسلې عموما خلکو ته مخې ترازی زه کوشش کوم چې نن تاسو سره پاغه مسائل باندې سوالونه اوچت کم سي مخه خلې دي صحیح دی ان شاء الله اعلی مقدر من کوم مفتی صاحب دا ذل حجې میاش رااله د قربانی ورځ رااله د قربانی په ورځ باندې مونږه قربانی کو یو سړی داسې چې هغه ته زړه قربانی پاتې ده هغه وی چې را زه د زړې قربانی نیت کوم آیا په دې قربانی کې هغه د یو زړې قضا قربانی نیت کول شي بسم الله الرحمن الرحیم مفتی صاحب اصل خو دغه چې کما قربانی سړی باندې پاتې شوی دا وینې اور دې قربانې لاړې جی نو د یو معتدل ورکوټي سروي یعنی ګړه چې لیدې کې درمیانه د حقیقي قیمت ته راوادي او دار صدقه کې جی دا اصل حکم دی جی او که یو سړی را روان قربانې پورې دغه پیسې نه دی ورکړې او د قربانې د پاره حصہ اونې ولا نو بالکل د دغه قربانی د با نفل حسابيږي جی او دغه حکم در په روما غدي چې کم د تصدق د پیسو راغلي دي او دی دغه قربانی شو کینو شریکوال ملګری دا غوی په قربانی باندې اثر نه زیږي د ټولو قربانی صحیح ده او درسته ده جی او دی کی د غوخه د استعمال په حواله صدقه حکم دی چې د دې کما غوخه د نو دا بتوره دی صدقه کوي دا به ځان د پاره نه استعمالي جی او دی نو بالکل قربانی صحیح کیږي او حکم دغه لري چې د غوخه دی نشي کولی استعمالوي دا بتوره صدقه کوي جی جی مفتی صاحب یو بل اهم مسله عموما خلک ته پوس کوي کنه جی د یو ماشوم د پاره حقیقت چې ویناغه خو یو بهترین عمل دی سنت په کار دي چې وکړي شي دا د ماشوم حق دی یو سړی دی د ماشوم حقیقت په پاتې دا یا د غرض ته دغه حقیقت برابرېږي هغه حقیقت کول غواړي نو آیا د قربانی په سروي کې هغه حقیقت نیول شي او داغي بسنګ صورت دی بیا بالکل مفتی صاحب خو خدای راشي په عمر ورځ باندې د ماشوم د پیدایښ یا
یا پس پر لسم ورځ باندې کنی یه ویشتم ورځ باندې جی او دا حقیقی انتظام وکړی شي، جی خو که د سو عذر د وجې نه دا پاتې شي او یا اتفاق داسې جوړ شو چې دغه حقیقه د قربانۍ دغه ورځې باندې برابر راتله، جی نو یو سړی رالګي دی په څاروي کې خپله قرباني حسم نیسي او پکې د حقیقي د پارم یو برخه نیسي، نو جایز دی بالکل، او په دې باندې په قربانۍ باندې اثر نه غورځيږي، جی او د نورو ملګرو قرباني هم صحیح کیږي او حقیقي لپاره په دې کې حصه نیول بالکل جایز دی او درست دی. جی جزاکم الله. قدرمنو تاسو د باسن ریډیو د اسلامي نشریاتو دغه پروګرام د اشعار ذی الحج خصوصي نشریات اوري، او په دې کې د نور کله بشان نن هم ما سره حضرت مولانا مفتی شاه اورنګزیب حقانی صاحب تشریف فرما دی، وغي ما سره د شریعت پر رڼا کې زموږ په راپېخو مسلو باندې خبرې ترې کوي. ستاسو څومره مسایل چې دي زه کوشش کوم چې هغه مفتی صاحب سره وړاندې کوم. دغه پروګرام فارمیټ صدا سي دي چې د اونیمو بجو پورې به ان شاء الله العزیز مونږه د مفتی صاحب سره خپل سوالاتو چې ته بیا به د اونیمو بجو نه وروسته مونږه کوشش کوو چې ستاسو د ټلیفون کالونه هم د ځان سره شریک کړو. ستاسو څومره سوالات چې راشي هغه به ان شاء الله مفتی سره وچتو. ډېر ملګري کوشش کوي چې اوس هم مونږ سره د ټلیفون په لاره د رابطې کوشش کوي، خو هغه ته دا درخواست چې تاسو لږ صبر وکړئ ان شاء الله العزیز چې صدرنګ سات لباد به ان شاء الله مونږ ستاسو د ټلیفون کالونه ځان سره شریکو. کوم ملګري که خپل مسله مونږ سره وړاندې کول غواړي نو 091-62-81 باندې هغه مونږ سره خپل مسله شریکول شي، خو هغه لږ وخت لباد ان شاء الله مفتی صاحب سره مونږ په مسلو باندې کوم چې راپېخي دی اول پاغې خبرې کوم. مفتی صاحب په لور باندې ګام اخلم، یو بله مسله د مفتی صاحب چې یو سړی دی او داغه د نکاح پروګرام دی، نو آیا د نکاح پروګرام کې چې کومه ولیمه پکاري نو د ولیمې حصه دې په قربانۍ کې ساتي رښتیا ده به زه بیا په ولیمه کې ولګم؟ بالکل مفتی صاحب، څنګه چې حقیقه مسنونه وه جی او دغه حصه په قربانۍ کې نیول جایز وو، جی جی داسې د ولیمې مسنونی نه مسنونی قید وسره لګو کوم چې سنت طریقه باندې ادا کول شي، جی نو د ولیمې مسنونی د هغې هم حکمداري چې د قربانۍ په سارو کې د لپاره مستقل برخه نیول جایز دي او درست دي. جی بله مسله مفتی صاحب هم دغه شان مونږ سره مخې ته راځي چې قرباني خلک کوي نو په دې کې چونکې نیت خالص پکاري، یو خو به راته د نیت خالص په اهمیت باندې لګي خبرې وکړي چې په اعمالو کې د خالص نیت څومره لوی اهمیت دی، او بیا په قربانۍ کې که د یو انسان الله دې نه کړي الله دې نه کړي د بده مرغه داغه نیت چې دی نو ټیک نه دی، یعنی نیت یې د غوښې دی او د قربانۍ نه دی د الله د رضا نه دی، بل په قربانۍ کې نیت څنګه کول پکار دی؟ په دې ټولو خبرو کې مونږ ته لږ وضاحت وشي نو د دغه قربانۍ حکم بیا بیان کړي شي نو دا به ډېر ښه وي. جی مفتی صاحب بالکل، عبادات څومره چې دي نو دا نیت ته محتاج دي، جی او د عبادتو د دایګې دوران کې نیت د الله تعالی رضا پکار ده، جی په کوم عبادت کې چې د دایګې دوران کې نیت د الله کریم رضا نه و، جی نو دغه عبادت د الله تعالی په نسبت باندې قبول نه دی. جی بیا قرباني جوړې رحم عبادت ته پدې کې قرباني کوون کې مسلمان خپل سرمایه لګی او یو سروي ذبح کوي او هغه د الله تعالی په نوم باندې ذبح کوي، وینه تویی د الله تعالی په نوم باندې دغه وینه تویی. جی نو الله رب العالمین هغه سروي هغه قرباني قبلې چې د هغې نیت خالص د الله تعالی رضا راغلی وي، الله رب العالمین په خپل باندې دغه حواله سره ارشاد فرمایي چې لن ینال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم، دغه وینې دغه غوښې د الله تعالی ته نه رسیږي او ستاسو دغه تقوا چې کوم ده دغه الله تعالی ته رسی. د دې وجه نه د قربانۍ دوران کې نیت به خالص د الله تعالی رضا راغلی وي او د الله تعالی په نوم باندې به دغه څاروي ذبح کولی شي، د حیوان ذبح د الله تعالی په نوم باندې ده. دې وجه نه شریعت متوهره د ذبح دوران کې بسم الله چې کمدنو اغا واجب ګرځولې ده، او که قصدن عمدن د الله تعالی دغه مبارک نوم د ذبح په ټیم کې چاپری خودلو نو د دې قربانی نه صحیح کیږي. دویمه خبره دغه ده چې د شریکو ملګرو کې د یو ملګری د یو شریکوال د قربانۍ نیت د غوښې دی،
جی نو عام طور باندې په اورب کې چې کوم مسله مشهوره ده نو هغه داره چې د یو قرباني کیږي دی مسله کې لږ شانتي تفصیل دی جی او هغه تفصیل داري چې دا په هغه ټیم کې به د یو قسم قرباني نه قبليږي چې کله د خپل نیت برملا اظهار کړی وي او د مرګرو ته پته راچې دا د سړي نیت فاسد دی بیا هم ځان سره شریک کړی دی نو بیا به د یو قرباني نه صحیح کیږي خو که ټول ولاړ دي او مسلمانان دي او هغوی ټول وایي چې مونږ نیت د الله تعالی رضا راغلې ده او ښکاره کوي نه چې زما نیت دا راغوښې دی د ټول قرباني صحیح کیږي باقی په دې کې که د یو سړي په نیت کې فتور دی او نیت چونکې د زړه ارادې ته ویل کیږي د هغې نه خو څوک خبر نه دي خو هغه په خوله باندې اظهار د الله تعالی د رضا کوي نو د هغه ځان له قرباني نه کیږي او د نورو قرباني وشوه مطلب دی کې دا تفصیل دی چې عام طور باندې خلک ویره د خلکو نیتونه خراب دي کنه جی نو که ټول په خوله باندې وایي چې یاره زموږ د الله تعالی رضا مقصد راغلی دی نو ټول قرباني صحیح کیږي او باطن چې رچا زړه کې بل شی دی او هغه غوښه ده یا بله مسله ده نو د هغې مسله د هغه ځان ته ده د هغه ځان له قربانۍ باندې اثر غورځي د نورو ملګرو په قربانۍ باندې اثر نه غورځي تر څو پورې چې برملا چا نه ویلې د ټولو قرباني دې سره نه خرابیږي جی مفتي صاحب دا یو ډېره هم مسله اورېدونکو تاسو د مفتي صاحب نه واورېده او کوشش دا وکړي چې نیت اخلاص څنګه چې مفتي صاحب وایي انسان له پکار دي چې راولي دومره ډېره خرچه کوي په هغې کې ته صرف د غوښې نیت کوي نو دا مناسب نه ده تا ته الله پاک په دې باندې غوښه خو باسې هم درکوي خو چې نیت دې صحیح وي چې الله پاک تا ته په دغه قربانۍ باندې څومره اجر وي چې هغه تعالی درکوي مفتي صاحب عموما معاشره کې بعضې ادارې داسې هغې اجتماعي قربانۍ انعقاد کوي بعضې ټرسټونه داسې ویلفیئر داسې هغې د اجتماعي قربانۍ هغه انعقاد کوي نو آیا په اجتماعي قربانۍ کې یو سړي خپله حصه واغشته مثلا سل کسانو په هغې کې حصه واغشته نو سلو کسانو قربانۍ هغې کوي خو په هغې کې هغې تعین ونه کړه چې دا د پلان کې ده او دا بس همدسې یو سل قربانۍ وکړي آیا داسې قرباني صحیح کیږي بالکل مفتي صاحب اجتماعي قرباني یو د حج دوران کې کیږي چلته حجاج کرامو نه پیسې جمع کړی شي او بیا اجتماعي سروي ذبح کولی شي جی او نو هغې کې یو ممکن نه وي چې حاجیان هغه خپلو قربانو ته ودرېږي او دویم نمبر داسې زموږ د ملکونو کې بعضې ټرسټونه دي نو هغوی اجتماعي قرباني کوي او بعضې داسې ځایونه دي چې په هغې کې خلکو سره انتظامات نه وي نو هغوی هم یوې ادارې ته خپلې پیسې جمع کړي او هغوی بیا اجتماعي قرباني کوي نو هغوی سروي راولي په هغه سروي کې د زید عمر بکر نیت نه کوي چې مثلا دا سروي د پلانکو وو کسانو نه شو دا سروي د پلانکو وو کسانو نه شو دا پلانکو وو کسانو نه شو دا نیت هغوی نه کوي خو هغوی بس چې څونه حصې هغوی سره جمع شوي دي نو د هغه ټولو حصو تغین هغې ته چونکې ټول حصې هغوی ته معلومې دي 120 دي 220 دي نو هغوی سروي راولي او هغوی په هغې کې 200 حصو برابر کړي او په هغې کې هغوی نیت ونه کړي چې دا له زید عمر بکر مثلا د هغوی د طرفه دی او دا مثلا د خالد والد ماجد د طرفه دی داسې نیتونه ونه کړي نو دا قرباني صحیح کیږي البته افضل او ښه داره چې هغوی څاروي د خاص کسانو د طرفه متعین کړي نو دا افضله او بهتره راغلې ده خو که داسې ونه کړل نو په قرباني باندې اثر نه غورځېږي ټولو قرباني صحیح کیږي او جایز ده جی ماشاءالله مفتي صاحب مونږ سره یو اخیری سوال دی او ډېر اهم سوال هم دی وخت هم را سره تقریبا چې یو درې منټه پاتې دي نو دغه سوال که په وضاحت سره وشي نو ښه دی سوال دا دی چې جی د ذبح طریقه کوم شریعت چې ښودلې ده مونږ ته بله ورځ به انشاءالله الله پاک چې چاله توفیق ورکړي هغې به خپل څاروي ذبح کوي که د دې ذبح دا شرعي طریقه وښودلې شي نو یقینا چې د الله نه امید دی خلکو ته به ډېره غټه فایده وشي او د شریعت په رڼا کې هغې وکړي نو پوره ثواب به دي ته مېلو شي نو براه کرم د ذبح شرعي طریقه راته وښیه جی مفتي صاحب بالکل جی وخت مختصر دی مختصر الفاظو کې به په دې باندې لږ شانتې رڼا مونږ واچوو ذبح د څاروي د حیوان چې کوم دی نو دا یو شرعي عمل دی او دې لپاره شریعت خپل څه اصول او قواعد ښودلي دي یو دا کله سړی ذبح د څاروي کوي نو یو څاروي د بل څاروي مخې ته نه ذبح کوي داسې د ذبح دوران کې د څاروي مخ کې چاړه تیره کول د دې نه هم منع راغلی ده جی داسې چې کله څاروي راغورځولی شي نو څاروي دې په نرمه باندې راغورځولی شي دغه ړومبې چې تاسو کوم وایي کنه مفتي صاحب جی د یو څاروي د وړاندې بل څاروي نه دي ذبح کول په کار مومن زمونږ نه کمزورې ده کیږي دا کمزورې کیږي یا دا دغه چې چاړه سړی تیر کوي نو آیا هغه
چې تکلیف کیږي ځکه شریعت مونږ ته دا طریقه ښودلې ده. بالکل ساروی د دوی دا حساس دي کې هیڅ شته دي جی او واقع د دوی درد محسوسه ای تکلیف محسوسه ای جی جی نو د دې وجنه شریعت متوهره حکم دغه لري چې ساروی مخکې ساروی علالول او دا سیر ساروی مخکې چاړه تیر کول دا به د ذبح ټیم کې نشي کولی شي او دغه رنګه ساروی وړي نرمه سره پزمکه باندې سملولی شي او د دوه بیاخ پی او ترلی شي ځکه چې د پاسېدو خطر هم ده او اسنه چې رګونه لا پوره کټنی او د پاسینو بیا به ساروی تم تکلیفي انو په دې وجه رده به پوره تنظیم د خپور تړلو کولی شي بیا د ساروی بم قبل روخي د سر به قبلي طرف تر اوستلی شي او کم سړی چې د ساروی په مری باندې چاړه راکاږي هغه ته ذابح ویل کیږي ذابح د پاره قبل رخ کېدل د سنت موکده راغلی دي دی کې د سه حکمونه خو مستحب دي خو د ذبیح کوون کی بنده د حلال کوون کی بنده مخ دا قبله تراتل د سنت موکده راغلی دي تر دې پوري بغیر د عذر نه دا سنت کول دا مکروه راغلی دي نو د دې زیات اهتمام پکار دي چې کله دا مفتی صاحب اهمه مسله شو کنه چې دا د ملګرو تلګه دوباره واړې قدر منو مفتی صاحب تاسو اوري دا عموما دا کمزوري هم کې بلکې مون خلکو ته پته نه دي خبرې نو مفتی صاحب تاسو دوباره دا خبره کوي تاسو ورته لږ وخت کې دي چې کله ساروي سو کلالي نو غي لکم طرف ته رخ پکار دي نو ساروي مخم قبله ته پکار دا خو مستحب دي جی جی او دا ذبح کوون کی بنده مخ قبله ته پکار دي دا سنت موکده دي او ردی بلا عذر خلاف کول جی بلا عذر مطلب دا لري چې تاسو رزش تدي او ساروي دره پردول دي خپې تړلې دي ولا نه اغم قبله ته برابر کا داغه مخم قبله ته برابر کا خپل مخم قبله ته برابر کا دا غیره پر خصورت دار شي دا ساروی په ګس طرف فروتی او دا ذبح کوون کی د مخ قبله ته راخ کړی شي قبله طرف ته نرمه سره او دا ذبح کوون کی خپل خیخ پر اولی دا پر 60 سره د مخ باندې د ساروی کیږي او بیا د چاړه په خیل اس باندې نیسی په خیل اس باندې چاړو نیول دا اون پدې کې سنت دی په اگست لاس باندې چاړو نه بزان ساتي البته که په اگست لاس سره عذر د وژنه چاړو نی ولنو او ذبح صحیح کیږي او درست کیږي نو بیا به دې ټیم کې دی دواګانې اولولي دغه دوا ټیم د ذبح نورمبي په دې کې بسم الله ویل دي ځکه چې بسم الله وینو بسم الله نه بعد به بل نور خبري بیان کوي نورمبي در لپاره حکمدار چې اني وجهت وجه الذي فطر السماوات والارض حنيفا وما انا من المشركين نو دا آیت کلمه به اولو لي ان صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين او دینه بعد به بیا اللهم منك ولك او بسم الله الله اکبر دا کلمات چې کوم دي دا به اولو لي او دیل ټیم کې بدا دوامو کې چې الله د زمانه داسې قبول کړي اللهم تقبله مني كما تقبلت من خليلك ابراهيم ومن حبيبك محمد صلى الله عليه واله وسلم دا زمانه داسې قبول کړي لکه څنګه چې تا د خپل خليل ابراهيم خليل الله نه قبول کړي وا او د خپل محبوب محمد رسول الله نه قبول کړي وصلى الله عليه واله وسلم دا سیمانه هم قبول کړي پښتو الفاظ ویلی شي مفتي بالکل جی دعا کې خو حکم هم دغه دی په سړی عربي الفاظ خوي لشي او معنا باندې پويږي نو بیا خو نور نه لا نور ده خو کچه تک یو بنده عربي الفاظ هم صحیح نشي ویلې او معنا باندې نه پويږي نو دغه لپاره بیا پدی باندې وحزه کول نه دی پکار بعضي خلک داسې کوي چې غا کلمات لیکلي وي یو کس ته ولاړ یو غي ورته وي دی بیا لولي دغه په ځای باندې دلستل نه دی غستل دی او غستل چې بنده په خپل جواب کې کوي نو هغه خره غلې ده جی دا لکه پښتو کې تاسو بیا دوباره دوهرو کیندې ورېدونکو ته آسان شي جی بالکل دا دعا چې کوم دنو دا بسم الله بسم الله الله اکبر دا غي ویلو نمخ کی ځکه چې کله بسم الله الله اکبر او ویل شنو د ټیم کې بیا نور خبرې نه کوي بیا غي نه بعد فورن عمل د ذبح دی د دې نمخ کې بعد دا دعا کې چې الٰه العالمین دا مان داس قبول ک لکه څنګه چې تار خپل خلیل الله ابراهیم علیه السلام نه قبول کړي وا او دا قربانی مان داس قبول ک لسرنګ چې تا د خپل محبوب پیغمبر سیدنا محمد رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم نه قبول کړي و دا د پښتو الفاظ دی پښتو کې د الفاظ د غرنګي غسل پکار دی دا یوازې ذبح کوون کی بنلولې بلکې څومره شریکان چې الته موجود دي او شریک قربانی د نو ټول دی په شریک باندې دغه دعا ولولې بیا دی کې بسم الله صرف په مری باندې کوم بنده چاړه راکاږي داغه باندې ویل واجب دی کم د سره امداد کوون کی ملګری دي چا خپيني ولې چا لکېني ولې چا په 60 باندې خو په ثروت خبرو باندې لاسونی خو دي نو هغه باندې بسم الله ویل واجب نه دی البته بعضی وخت یو سړی داسي وی چې هغه چاړه راکاږي خو دا غلاس کمزوري دي خو خلک دا غوړي چې د پلاس لا سروي مزبه غو عالم دي
یا نیک سړی دی مشر دی پری شریکانو کې نو هغه سره یو ملګری چې کم دی نو هغه شریکیږي په چاړه راخلو کې نو بیا په چاړه راخلو کې کم بند شریکیږي نو په هغه باندې بسم الله ویل چې کم دی نو هغه واجب راغلی دی دغه رنګي د ذبح دوران کې د خبرې لوي زیات خیال ساتل پکار دی چې درې ساروی په مرې کې سلور رګونه دي یو ته حلقوم ویل کېږي او دا د سا والا سا رګ دی بل ته مری ویل کېږي دا د خوراک والا رګ دی او دوه رګونه دي کې نور دي هغې ته ودجان ویل کېږي یو ته شریان ویل کېږي او بل ته ورید ویل کېږي او دې دواړو ته ودجان هم ویل کېږي خو دا دواړه د وینې رګونه دي شرید اوم چې کوم دی نو دا شریان اوم او ورید هم دا دواړه دا وینی والا رګونه دي نو ښه دا ده چې دا سلور والا رګونه دا پرې کړی شي او ښه اطمینان سره چې کوم دی نو هغه پرې کړی شي دې لپاره مستحب همدغه ده چې چاړه به بنده ښه تیری کړي او دا ضروري ده په پسه چاړه باندې څاروي ته اذیت میلاویږي نو په پسه چاړه باندې به دې حیوان چې کوم دی نو هغه نه ذبحه کوي او دغه رنګ یې که پرې سلورو رګونو کې درې رګونه که هغه هر یو وي هغه کټ کړی شي او یو پاتې شو نو اوم په قربانۍ باندې سر نه غورځېږي قربانی بیا هم چې کومونه صحیح کیږي دغه غنګ مکروه عمل د ذبح په ټیم کې داري چې بعد خلک تسلی نه کیږي نو د شرعي حکم دی بس په دې تسلی په کار چې رګونه کټ شو بس اروي پریک ددا بسور شي او د بعد خلکو بیا تسلی نه کیږي نو هغه سټ چې کوم اډو کې دیږي تین ختی یوګه حرام مغز رو بسي جی جی هغه پورې لاړ شي د حرام مغز د غرق نه دی جی هغه نه ځان ساتل په کار دیږي پورې با دې چاړه نه استعمالي دغه مکروه راغلي دی بیا دینه بعد چې کله ذبح وشو نو اروي وپریږي چې خو یخشي او ردنه مکمل روخوزی وینه ته مکمل خارج شي دغه نه بعد بیا سرمنه او واسي البته ساروی لا ګرم او چاته نه سرمن او وستل نو جایز دي خو خ نه دي نو بهتر دار چې بالکل دری حرکت ختم شي او دا سره شي دغه نه بعد دې بیا سرمن او واسي ماشاءالله مفتي صاحب دغه یو ډیر هم سوال او چې هغه مخې تراغه قدرمنو وخت که زمونږ لک شان زیات لګی دلی نو دغه هم سوال او مفتي صاحب سره مونږ اوچت کو کوشش کو چې ستاسو د ټلیفون کالونه مونږ د ځان سره واخلو پسې پر 91 86 786 باندې سومره قدرمن که مونږ سره رابطه کول غواړي نو بالکل تاسو زمونږ د شمیرې نمبر ځان سره ولیکئ 091 82 81 786 په دې تاسو مونږ سره خپل سوال شریکول شي راځم د ټلیفون په لور باندې ګورم مونږ سره رومبې کالر څوک ته څه پوښتنه لري السلام علیکم و رحمت الله السلام و رحمت الله وبرکاته جی نامه را ته واخلو مسله را ته وایه مفتی صاحب زه د سپورن خبر کوم اجم من نامه ده ښه جی ښه د قربانۍ باره کې یو مسلې ته پوس کوم چې کوم څاروي انسان په خپل کور کې لکه څاروي هغه شي هغه لنګشي وي که نه او د هغې کوم بچی بیا پس رستل شي نو په هغې ستا قرباني کېږي که نه کېږي پروګرام اور انشاءالله مفتی صاحب به تاسو ته جواب درکړي او عمر یې پوره دی او مری پرې کې اوس تاسو پر کوستر شې جی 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 تاسو سره راځي چې تاسو ته کار لرم شو کنه چې ورولو جی جی او بیا دا هغه عمر برابر هغه ستا قرباني کې کله کې دا مسله وکړه تاسو پروګرام اور ان شاء الله مفتي صاحب تاسو ته جواب درکړي ډیر قدرمن شه پسې پر 91 82 786 باندې تاسو ته ټلیفون کالونه مونږ سره روان دي ګورو مونږ سره په لاین باندې څوک دی څه پوښتنه لري السلام علیکم ورحمت الله السلام علیکم وعلیکم السلام رور نامه را ته واله او خپل سوال را سره شي د کوټ نه ملکن نه رحیم ګل خبرې کوم دا یو سړی چې په بینک کې او نوکری لګا آیا دا هغه قرباني کیږي که نه کیږي د بینک د نوکر قرباني کیږي او که نه کیږي چې په بینک کې نوکر دی ته پروګرام اورم مفتي صاحب به تاسو ته جواب درکړي خجي ډیر قدرمن او خوشاله اوسئ بالکل محترم تاسو هم راتلی شئ چې موږ سره خپل سوال پسې پر 91 82 786 باندې شریک کې 091 62 81 786 091 62 81 786 تاسو موږ سره په دغه باندې خپل سوال شریکول شي موږ سره ټلیفون کالون را روان دي ګورم چې لاین باندې موږ سره څوک دي او څه داسې اهمه پوښتنه غیر راوړې ده السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کلا کلا داسې چلو شنو ګورو په لاین باندې موږ سره ډیر ملګری کوشش کوي شریک لک والليل لما انحلك السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم السلام وعلیکم السلام
دا ریډیو سیټ کتا سره لګیدري دا لګ بند کړي. اواز راځي جی، نامه راته لګ خپل حوالې او سوال راته. جی جی او او دوباره لګوه دا واسطه سو کټ زم ما د قربانی دی یو ګاند لپاره او یو به زه خپله د پاره کوله کنه چا د پاره بدی کوله سر ولا د پاره کوخه دی ټیک شو ټیک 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 دا ستا واس کټ کیږي جی کړه خپل زیرا تلک شان بدل کینو خبرې دی یو قربانی به ځان لا کول یو به کور والا لا کول بیا څه چلو شو او او خاجی تاسو پروگرام اور ان شاء الله مفتی صاحب به تاسو جواب درکې خاجی ډیر قدر من خوشاله اوسه مفتی صاحب دی وی چې ما به دوه قربانی کول یو ځان د پاره یو کور والا د پاره اوس می زامن غټ شو یو مدرسه کې سبق وی یو په سعودي کې دی نو په دې کې دا دویمه قربانی زه چې کوم نو دا دغه مدرسې د زوی د پاره کوم کناغه کم چې بهر دی هغه د پاره کوم صفر 91-62-88-786. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. سلام علیکم. مفتی صاحب زما یو داس بول دی کنه جی چې لکه دا درې صاحب کول کې تی جوړوي وا د غریبي وا رشتہ دور وی وا خپل وی دا کنټا جوړوي کنه دا سه تو کلی جوړي پروگرام اور مفتی صاحب بتا اوس ته جواب درک ان شاء الله. ها جی ډیر مننه شکر ډیر خوشاله اوسې جی مفتی صاحب کوم درې حصے چې شریعت خودلې دي نو آیا دا په تله باندې دي جوړي او کنه دا هم د سي اٹکل جوړه کینو دا کافی دي صفر 91-62-786 په لائن باندې څوک دی اوس پوښتنه لري. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. خیریت ہے جی، کون اور کہاں سے؟ سر جی دا ما یو لور دا غدی کور کی مدرسہ کی مدرسہ تا کڑے دے ماشومان دے کڑی ماشومان تا سبق پودا کنا جی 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 نو آغا چی کم دے نو وسا آگے یو درائی دا یو کلر دے نو آغا مدور میں چکن دے مدرسہ کی داخل واقستلا نو آغا ویل چی رکا بیا بزر آشم بیا بزر مدرسہ پولا ہون کنا آو وہ دے درائی او دے کلر سر مسو کو اللہ پنو من چالا ورکو سچل مسلو کو جی پروگرام اور انشاءاللہ مفتی صاحب جواب در کی خجی خجی خواہ قدر منشی جی سے پر 91-62-786 باندې گورم پلائن باندې مو سر سوک راځي اوس پختن رو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم قدر منشی جی، نامرا توال اوس حضرت خجی خاصه پختن لره مختصر مونږه تلو مرګ کنه نو مونږه تاسو باندې کو او دې کې راته یو وې چې لا تر کومه د دې وی په دې نه غوښنه نه پخو او تاسو پروگرام اور انشاءاللہ مفتی صاحب جواب در کی. ہاں مفتی صاحب، سوال دا دی چې خلق قربانی کوي په شریکا د قربانی نه وړاندې د قربانی کولو سره هغه چې څنګه ساروی ذبح کی نو سن ناسغ وخت واخلي نو هغه مشترکه پخه کی او دغه ملګری شریکه وخوري نو آیا شریکه دغه غوخه خوړل دی د پاره جایز دی کنه چې دا تقسیم شو دا غی نه روسته بیا ته پخې یو خوري نو هغه مناسب دی. سی پر 91-62-786. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. دا ریڈیو سیٹ بند کیجیے. الحمد للہ جی، نامه را ته واخلې خپل سوال را سره شي. خدمیر کاکا پختنه را سره شریکه کی مستخبه مختصر مونی که خبره کما دا فیس خو ما لگ معمولی گوندی دی لگ دا خو بیام دی او زنانا سرا سونا دا او ابی سرا ایسی نور ایت دارا کم نشتا سونا و سرا تقریبا دری تا لور دولی دا آو و اگری دا قربانا ایت سوی حساب دا سوی حساب کی دا و بیا یا اگری نا بنا یا زنانا دا چگی سرا دوی دولی سونا دا آگی تا زکتا نور فیس دا رقم سرا سکرداری دی اگری تا زکات خیرات ورکول دی یعنی تاسو پروگرام اور مفتی صاحب جواب در کی خجی ډیر خوشاله اوسه مفتی صاحب. یو زنانه د دوا یادري تولې سونه د ور سره خو د ډیره زیاته غریبه نو سه حکم دی دا غیره پاره سی پر کان می بلکې مفتی صاحب
زم چې دا خپل سوالات په دغه ځای باندې ودرونو کافی وي. یو سوال وعلیکم السلام. یو سوال بزان سره شریک کو سپریکان میں باسا ٹھیک اسی 786. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم. دغه آواز ضرور موږ سره صحیح نه راځي نو که چېرته ځای بدل کړئ نو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. دا ریډیو بند کړئ جی او خپل نامه او سوال را سره شریک کړئ. جی جی اغي اکثر چکم دے دا للی اڑو کی چکم دے ہم دسی یو بل لور کی کنا ہاں واو آیا دا با پری وزن کی حساب ہوتی سرا کنم دسی اگشتیش تاس پروگرام اور انشاءاللہ مفتی صاحب جواب در کی خجی دیر خوشحال اسے قدر منو داستا سو سوالاتو چی منترو رسید المختصر شان دا ماخلو بیا واپس راځو تاسو سره خبرې ترې کو تاسو نه دغه امید ساتو چې ان شاء الله پروگرام برا سره تر پای ورینو راځي چې د بشیر جان ارمانی او د هغه ملګری عمران مداح په اواز در باندې دغه ناتور مو بیا واپس راځو تاسو سره به خبرې ترې کو نو چرته هم زموږ سره اوسه او د مفتی صاحب سره راغلي دغه سوالات په انتظار شي چې مفتی صاحب تاسو له جواب درکړي نا بمهر احمد نشي نا بمک معظم شي دغړ پکور کې مو سیږي ما ترا یاد هر لمحه شي سوک پنالې دل عاشقان دي سوک ستر گوشتل عاشقان دي سوک درشي او سوک پزړ داغل عاشقان دي ګرانو کتونکو چې الله تعالی ما ترا یاد هر لمحه شي نب مهر مدینه شي نب مکه معظم شي دزړ پکور کی می اوسيږي ما ترا یاد هر لمحه شي وي پدړ کی زمات له غیا دنا یوم کدا دوان د جانر کلی دی یوم دینا دا دوان د جانر کلی دی یوم دینا دا وکړ پسر می دل کلی دوان منا یوم کدا دوان د جانر کلی دی یوم دینا دا دوان د جانر کلی دی یوم دینا دا خستا بی زمزم دی بلکی قدر چمپا چم دی لارو کسون اے قربان شم خوری دخم لمرحم دی یو کی خستا بی زمزم دی بلکی قجوری چمپ چمدی لار کسو نئی قربان شما خوری دخم لمرحم دیا ام پکشت دے قجوش نباغنا یوم کدا دوان دجانر کلی دی یوم دینا دا دوان دجانر کلی دی یوم دینا دا سر می دل کلی دوانو منا یوم کدا دوان د جانر کلی دی یوم دینا دا دوان د جانر کلی دی یوم دینا دا وند کا بی پتوا فنو کی دے ہم در اوزی پسلا منو کی دے ریاض الجنت او د صفی ناستا عجیب خوند غزایونو کی دے کابی پتوا فنو کی دے ہم دروزی پسلام نو کی دے ریاض الجنت دا صوفی ناستا ریاض الجنت دا صوفی ناستا او عجب خوند غازینو کی دے دیر مزکری دا کابی خواتم جی قدر منو یو ځل بیا ستاسو درانه خدمت کې حاضر شوم. پروگرام را سره روان دی د ذی الحجې د خصوصي اسلامي نشریات. ما سره ناس حضرت مولانا مفتی شاورنګ زیب حقانی صاحب. څوک چې
ستاسو د دغه را پیښو مسایلو جوابات تاسو ته به درکوي، ستاسو د راغلي مسایلو جوابات به هم درکوي. ګڼ شمېر سوالات مفتی صاحب سره دي، نو وخت د کمی په وجه هغوی ته به دغه درخواست کوم چې مختصر مختصر ستاسو دغه راغلي سوالاتو جوابات تاسو ته درکړي. جی مفتی صاحب. بسم الله الرحمن الرحیم. دا یو تپوس یو رول کړی دی چې کور کې یو ساروی پیدا شو او بیا هغه غټ کړی شوم په کور کې، او اوس یې عمر د قربانۍ د ساروی چې کوم عمر مطلوب دی نو هغه دی برابر دی، نو آیا د باندې قربانۍ کیږي که قربانۍ پینې کیږي؟ نو بالکل ساتل شوی ساروی چې په کور کې پیدا شوی دی او همدغه کور والی په ځان دپاره قربانۍ کې ذبح کوي او علالۍ قربانۍ پې کوي، نو دا جایز دی، بلکې دا بهتر هم دی. او د هغې وجه دغه ده چې داسې پالل شوي ساروي په کور کې د کور د افرادو هغه سره یو قسم انوثیت پیدا شوي، مانوثیت پیدا شوي وي، نو په دې باندې په ذبح باندې درد ډېر میلاویږي. او حکم هم دغه دی چې د قربانۍ ساروي سره دې مخکې په کور کې ساتل پکار دي، دغه خدمت وکړي شي څه غوندې انس پیدا شي، نو چې بیا ذبحه کیږي نو هغې سره بیا اړه کې یو درد راځي، او اصل څیز دغه قربانۍ کې هم دغه درد دی. نو بالکل داسې ساروي درست دی او دا جایز دی په قربانۍ کې، د ذبح صحیح کیږي. دا ډیر نه یو ورور دا تپوس کړی دی چې ما به مخکې دوی سي نیولي یو ځان دپاره یو کور والا دپاره، اوس مې یو زوی سعودي کې ري یو په مدرسه کې رم، زه دویم عیسه اوس کوم زوی دپاره ونیسم؟ یو عیسه که ته خپل طرف نه نیسې نو دا به د واجب قرباني وي، او دا دویم عیسه چې تا کومه کور والا طرف نیوله نو شاید دا نفل وزه کوي ته اوس بل چاته اړه یې کنه، نو که کور والا صاحب نصاب نه ده او د هغې طرفه تا کومه قرباني کوله هغه بچو ته اړې، نو هم جایز دي. خو ښه داره چې هغه والده ده نو هغې طرف نه اوشي، نو دواړو بچو له طرفه به ګویا کې ادا کړی شي. البته که هغه وفات شوي وي نو بیا هم د هغې لپاره ځان له دغه یوه حصه قرباني کول بهتر دي. باقي دواړو بچي ستا بچي دي، که ته وایې چې زه ماړه غواړي دي بچو کې یو کس ته طرف وکړمه، نو دې کې د بهر والو د مدرسې والا داسې ترجیح سخکاري نه، نو هغه تا باندې منحصر ده چې ته کوم بچي طرفه اړې، که دواړه یو شانتي وي او صاحب نصاب نه وي چې کوم طرفه ته کولی شي نه کولی شي. بلکې ښه دا ده چې دا دویمه قرباني په دې کې ته د نفل نیتو کې، او د هغې بیا د هغې حصي د ثواب ته ایصال ثواب وکړي، او څومره مرحومین دي، والدین دي، او د رسول الله مبارک امت دي، نو ټولو تر هغې بیا ته ثواب رسولی شي. نو دغه صورت بیا دی کې بهتر او افضل دی چې قرباني بنده وکړي نفل، او د هغې ثواب هغه ډیرو خلکو ته بیا بخشش کولی شي. داسې دا بل تپوس یو ورور کړی دی چې د غوښې تقسیم دا په اټکل باندې پکار دی که دا په تل باندې پکار دی؟ نو بالکل کم چې پنځه شپږ شریکان دي په قربانۍ کې، نو د غوښې تقسیم دپاره تله ضروري ده، او په تله باندې به تقسیم کولی شي. د هغې لپاره ښه طریقه دغه ده چې تله راوړلی شي، او که تله چار ونړه بغیر د تلې نه تقسیم وکړو ټول به ګناهګاري، په قربانۍ سر نه غورځېږي خو ګناهګارېږي. نو ښه داره چې دومره محنت سړی کړی دی، نو دغه ټیم کې کړی یو نیمه ګنټه شل منټه پرې تله باندې ولګي په تللو باندې، نو اس تکلیف نه لري. دا بالکل د شریعت د هغه ټولو حکمونو مطابق به قرباني ان شاء الله العزیز ادا شي. او دې لپاره یو بله طریقه هم ده که بنده تله مهیا نه وي او تله نه وي، نو په دې ساروي کې بعضې حصې داسې دي چې په هغې باندې د غوښې اطلاق نه کیږي، لکه پانچی دي، خپې اینه ده، او په دې کې پړپوس دی، نو دا حصې داسې دي مازغري چې په دې باندې د غوښې اطلاق نه کیږي. نو که بیا حصې جوړې کړي شي او د حصو سره دا سیزونه تقسیم کړي شي، او بیا په پچه باندې د هغې تقسیم وکړي شي، نو حصې تقسیم شي بیا، نو بیا جایز ده، بیا ګناه نه په دې باندې بنده وځي. داسې بل تپوس یو رول کړی دی چې تیر سوال کې زما یو سوال دا دی چې بیا دي هغه درې حصې تقسیموي، نو د هغې دپاره هم آیا دغه ضروري دي لکه د خپل ځان دپاره، د رشته دارانو دپاره، او د غریبانانو دپاره چې کوي؟ مفتي صاحب، دې دواړو کې حکم کې لږ غوندې فرق دی. کله چې د قربانۍ حصه د یو شریک سره تقسیموي، نو هغه ځای کې حکم ځان لري، دلته کې حصې دي پیسو باندې راغلي دي، د بل بنده حق راوړي که نه،
او بل پای کې د غوخي د کمی بيشي چونکه ام مسله رازینو دا غي د وجنه تل شريعت ضروري ګرځولې ده او چې کله بند خپل کور ته غوخره منتقل کی نو هغه کې مخدار چې په تل تقسیم کی خو تل نه و او د عمده سي تقسیم اول نو بالکل گنجائش لري دي بلکې دې کو خودم را گنجائش هم دي کې سړي خاندان درون دي کسان ګڼ دي او د پاغت بو حصو کې کمواله کوي او ځان لچ کوم ایسدنو اغا دي زیاتینو بالکل لاجیز دي خو بلا وجه سنی په کار ده کچې دی ورځ باندې ډیر خلک داسي وي چې اغا غریبانان دي یتیمانان دي کونډي وي او اغه قربانی نه کړی یا خصوصي زموږ دغه دور ډیر د مشکلاتو دور دی نو په دې کې ډیر خلک داسي وي چې قربانی نه کړی غسترګي وي قربانی کوونکو ته نو بیا په دې کې بیا بخول نه په کار بلا ضرورت جی دبل تاسو سره کړی دی چې کور کې موږ مدرسه وا کولر او درې غیره لپاره موږ غوستیو اوس هغه مدرسې ترتیب کور نه ختم شوی دی اور دوی هغه بچی چې کوم دنو هغه کور کې اوس به مدرسې ته تللی دا نو دی دې سره سو کی نو حکومتدار چې کوم شي د مدرسې د لپاره وقف دی نو دا متبادل قریب بلې مدرسې ته هغه وړل شي او خمدار چې بلې مدرسې ته واړي دا مدرسې وقب مدرسې ته اړول شي که په دې مدرسه کې ضرورت نشته نو چې کوم قریبي مدرسه راغی ترې دا یو سیل ته استعمال شي د جمعات وقب جمعات ته نږدې اړول شي که جمعات کې نو د مقبره وقب مقبره ته اړول شي دا سي بل تفوس یو روکړ دې چې قربانې د غوښې نه صحیح سره مشترکته ور باندې واغستل شي او هغه په خکړې شي او هغه شریکان چې کوم دین هغه غوي استعمالي هم د دې حکم سره نو بالکل مشترکه تور باندې شدید نه صحیح سوالي او هغه پخ کې په غزه کې دی اخري نو په شریکه باندې نو جایز ده دا سي دی بل لور خدمیر اغوي ته پوس کړی چې زنانه د دري تورې سرور تورې کالي وسره د نغد وسره نشته نو په دې باندې قرباني نشته بل ته پوس دا کړی چې دري تورې کالي دی نغد وسره نشه زکات غستې شي کني شي غستې بالکل دا صاحب نصاب نه نغد وسره نشته دا زکات هم چې کوم دنو هغه اغستې شي او بالکل د دې د زکات غسل درستي او جایز دي دا یو تاسو بل یو ملګری کړی دی چې شریک ملګری دی او هغه د تقسیم نه مخکې د اړو کې واخلي نل والی او نو پدې کې د دې د اخص حکم دی مخکې مثلا موږ واضح کړه چې دې غسل بغیر تقسیم نه تقسیم نه مخکې چې کومه درست نه دی پدې باندې دی ګونګاری کې دا جایز نه دی اگر چې د دې پلګورو پدې رضا هم ده خو بیا هم دې کې تل چې کومه هغه جاری کول ضروری دی مفتی صاحب ډیره مهرباني جزاکم الله خیر قدر منو دا ور سره مولانا مفتی شاه اورنګزیب حقانی صاحب د پروګرام وخرا سره پای ترسي سره د مفتی صاحب با ستاسو نه اجازه تخلم چې هر ځای کې په خپل مقبول دعاګانو کې میا ساته الله متل خوشاله کامیاب او کامران لره د لوی الله پامه چارات ویلی مدینہ چارات ویلی مدینہ در تیا دیگی کنا لک باران دی پزڑگی باندی وریگی کنا چارات ویلی مدینہ چارات ویلی مدینہ در تیا دیگی کنا